نن چې مونږ کوم پریس کانفرنس کوو دا د فروری په 26 تاریخ 2022 باندې یو انسیډنټ شو چې په هغه کې یو ګاډي باندې فایر شو. د ګاډي نمبر و LRO 74-75 چې په هغه کې فیلسوف خان قتل کړی شو او د هغه سره د هغه ورور واقف خان او ټیکسی ډرایور ارشد زخمی شو او د دې یو ملګری عباس اکبر چې کوم دی دی پکې خدای پاک معجزانه طور باندې کوم دی بچ کړو. چونکې دا د شپې کیسو مقدمه رجسټر شوه د مجروح واقف خان په مدیت کې چې زما رایټ سایډ ته ناست دی. دی د نامعلومو کسانو خلاف چې کوم دی دعویداري وکړله. کله چې کیس رجسٹر شو ڈی پی او صاحب ضلع ثوابی محمد شعیب خان ایس پی انویسٹیگیشن صاحب محمد فیاض خان دی کی پرسنل انٹرسٹ و آگے سو اور پولیس تھے چې کوم دی سی چو صاحب تھا داغا ٹیم چې کوم ڈی سی رجوڑی وہی کا ڈائریکشن ورک چې دی کې تاسو خپل محنت وکړي او دا یو ظلم شوی دی او دا ملزمان چې کوم دی زر تر زر چې کوم دی تاسو پوائنٹ آؤٹ کړي او بیا د دې چې کوم دی اریسٹ وکړي او د دې نه چې کوم دی ریکوری وغیرہ چکر میں پاس ہوتے ہیں. چونکہ انٹریس کی سو پولیس کو دیکھے جی کم دے مختلف مشتبیگان چے کم دے راو سل انٹاروگیٹ ایک للو دے دغی نہ علاوہ سینٹیفک طریقہ کم کی زمین پر سینٹیفک طریقہ دے ایویڈنس کلیکشن دے پا آگا تروبا چے کم دے پولیس پر دے کے محنت رکھلو پا دگا رنا کی چونکہ وقت تیرے دو بار بار چے کم دے ڈی پیو سے محمد شعیب خان وہ سرائیس پی انویسٹیگیشن سے محمد فیاض خان او ڈی ایس پی رزلٹ سرکل بیا ایون ما د مری فریق سر جکم دے بار بار ایس ایچ او صاحب چې زمون بیمار دے ہسپتال کې خود دے اللہ دے لسی اکبر کی بار بار ددی سے جکم دے میٹنگ ہوئی سی او دا مسل مقدمہ جکم دے دا کیس جکم دے تفتیش دی سره وقتن با وقتن جکم دے زمون را بیتے وی او دا با دی سر جکم دے ڈسکس کی دا پدغه دوران کې منگ کا سائنٹیفک ایویڈنس کلیکٹ شو او اگر چکم دے منگا دے دے مقدمے دا مدی فریق سرا دا واقف خان دی سرا او دا ارشد سرا چکم دے ڈسکس شو ارشد پاغیبان چکم دے ایگری شو او پا دے مقدمہ کے چکم دے ارشد 104 کو دا اگر 104 پرنا کی دا اگر موزم شنارس والد حجاب خان ساکین امان پوٹ دے منگ انٹاروگیٹ کو ارسٹم کو او دا ارسٹ کے دلو نپس چی کم دے دے منگ انٹاروگیٹ کو انٹاروگیشن دوران کی جی کم دے دے دو کو ایکیوز کم چی دو فریقی واردات جی دا غیر مونے واقع سل او بیا ہم آگا چی کم دے منگا دا مدیان سر چی کم دے ڈسکس کلو او مدیان پاگی بانے کنوین شو چی واقعی زمانگ دا مرڈر یا زمانگ چی کم دے دا مجروحیت چی کم دے یا دا فائر چی کم دے دا دے پلانکی او پلانکی پلانکی چی کم دے کڑے پا آئے کے چی کم دے پرون واقف خان مجروم چی کم دے 104 کو پا دے کہ الحمدللہ زمانگ یوم وزم شنارش چی کم دے عرشت دے زمان پا بیگ بانے والار دے او انشاءاللہ انشاءاللہ دا افسران و طرف دا ڈی پی او سب دا طرف دا حمزہ سب دا طرف مونگ طرف تا مونگ تا سخت ڈائریکشن دی ان قریب با انشاءاللہ دا بل چی کم وزم دے مونگ بدے انشاءاللہ گرفتار کو او میڈیا تا او دا انصاف کٹھے رہے تا بے چی کم دا انشاءاللہ پیش کو.